ونو المساجد او د دې خیال ساتي. الحمدلله دا ملک چې دي چې غوړ زیړ دی نو د هغې ډېر اسباب دي او دا چې دوی د الله د کورونو خیال ساتي. ته اداره ده پوره تپوس کوي راځي ګوري خرچې کوي په جوماتونو. ګوره دې جومات کې موږ ناست یو که دا یخې سیان د پاسته کالونه دا رڼاګانې چېرته چا دلته کپړه ګرځولي چاندره ټولې د بجلۍ د بیل دپاره یا د اوبو دپاره. دې نه موږ خبرېږو نو د هر څه د حکومت ته طرف نه دي. او زموږ د جوماتونو حال ته وګوره لاړ شه بیا موږ سوال کوو چې ولې موږ داسې یو ولې زموږ ژوند کې برکت نشته. دوه درې جوماتونه پوره کیلې نشي ساتلی پوره کیلې دوه یا درې جوماتونه نشي ساتلی. د هغې دپاره به چاندی او د هغې دپاره جاقې او بیا ما ویا بروز 50 روپۍ درکړې وې تا څه کړې هغو ته ما ورسره خپلې 20 روپۍ ملګري کړې او دا به د الله د کور په باره کې خبره روانې چې ته خپل کور د بیل دپاره موږ چانده کړی دی سي یا چې ته کور دپاره م چاته سوال کړی نه وایي دا به زه د مټو په زور کوم زما کور زموږ د کور نه زیات قیمتي هغه د الله دا کور دی. زموږ د کورونو د هر څه زموږ نه پاتې دي د الله دا کورونه دا باقي دي کې به عبادات کېږي د قیامت پورې. نو دا ملک خبره مې دا کوله چې دا ملک داسې غوړ زیړ دی او برکتي دی که نو الله دې پکې نور برکت واچوي. نو د هغې ډېرې وجې دي یو وجه هغه دا ده چې دوی د الله د کورونو خیال ساتي د هغې تپوس کوي. امام دلته څوک دی ګوره د امام تپوس کوي امام څوک دی مؤذن څوک دی عقیدې څه ده څوک ګډوډ نه کړي چاته غلطه مسله بیان نه کړي. آیا دی په منبر کې په محراب کې د ودرېدو لایق دی او که نه امتحان تېري آیا دی د درس ورکولو لایق دی او که نه ځکه دا ملک داسې برابر روان او زمونږ هغه کې سشتي شروع دلته د بیان راځه او شروع کوه یو ورځ پکې تلي کېږي اوس بله د تره زوی وله راوله بیا وله خپل ورور راوله بله پکې بیا نسبي کېږه بیا که طبیعت ته ډېر ګډوډ یو ټاله ورته واچوه زموږ جومات ته څوک دې سره راځي قصه ختمه شوه. داسې پکې نه دي شوي ټالې یې اچولي د الله کور ته ځکه چې زموږ د خلکو سره ورانه ده نو دې کور ته به نه راځي د الله ځکه چې دا موږ جوړ کړی او کله څه وشي لکه ټول جومات کې 10 کسان دي او دوی د یو بل سره وران شو نو 2 قدمه کې هغه بل ځان له بل جومات جوړ کړي. دا اوس دلته لکه د الله د کور سوچ نه دی یا چې خلک راشي او منځونو کې به دلته مسله د پښتو روانه ده دا زموږ جومات دی دا د هغوی جومات دی. نو بیا ګوره مزه څه کوي 3 په یو جومات کې ولاړ دي 6 په بل جومات کې ولاړ شي. دا جومات خو به جوړ کړي بیا به ساتي څوک نو یو میاشت خو دوی ګرم ګرم دي میاشت بعد چې ته راغلې جومات شړ پروت دی بجلي نشتي اوبه نشتي قالینونه نشتي خو هغوی پښتو کوله. نو د الله دا کورونه د دې خیال ساتئ د دې حفاظت کوي